وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا او اي پاکی دا غزات دا پارا چتاب اکڑی دا زمان دا پارا وما كنا له مقرنين او نيو منگ دیل را راتنگ انکی وإنا إلى ربنا لمنقلبون او يقينا منگ اخبر رب تخام خام واپس کی دنکیون دا به وی وی کله جتا سو بری سورلی کین الله پاکی و بیان کی چې الله پاک ذات ته د خدای طاقت ته چې زموږ د پاره تابع کړی دا سورلی کین موږ کم ذکر ټینګولای شو حدیث کې دا راځي په صحیح مسلم کې شتي عبد الله بن عمر رضی الله عنهما چې رسول سم بکله په سورلی کې راسو نو درې پیری به الله اکبر وی بیا به دا ذکر وی سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل دجب كده رسول سمتو او تي واپس براتون بيبداوي آئبون تائبون عابدون لربنا حامدون او زمان دا يقين ان شاء الله جدا ذكر بتاوستي هادي يهد دي دقل ها دا لا بندقانو دا دعاقاني يهدي ساتي دا مختصر مختصر دعاقاني يهدي ساتي دي ذكرت وفايدة ذكر كم زمان ببارك دي خلقو دا مشورة كده دا وی دوی دعاگانی نمانی دوی سن نمانی دعاگانی نمانی دلالا پا توفیق سر زمانگ دا سلفیان و ماشومانان ماشومانان اگوی تا دمر دعاگانی یادی دمر چی حمام تا ننوزی وصلخانی تا ننوزی کم دعا بوی چی روزی کم ذکر بوی جماعت تا چی ننوزی کم بوی جماعت تا چی روزی کم بوی تواف چی کم کم دعا بوی روٹی چی خوری کم ذکر بوی روٹی چی ختم کم ذکر بوی اوبا چی سکی کم ذکر بوی زمزم چی سکی کم ذکر بوی منزد دعا گای در طولی ہوتا یادی او دیز وان شیر تا با دو دری دعا گانی یادی اوی با دو یارو دا لیدیز دعا گانی نمانی خواه سمر دعا گانی چی منگ تا یادی الحمدللہ دور بل چاہتا ندی یادی ولی زکر چیز منگ دا سلفیانو تعلق اگر دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیثونو سر ریر دی نو باقی که کمی دعا گانی چی رازی کم دعا مخی ترائشی بس منگو دا یادا کئی او چیو سرے بس یو کتابی را ٹنکڑی دا قرآن و حدیث نالاواو مولی سے بوتلی کلی و بس بدی کتاب کی جسی دا غوائی بد دقو تا یادی زمانگ سپنگیری تا زمانگ سپنگیری تا دا حقیقت تا او تا سم ماسر مانے زمانگ سپنگیری چراویا کالوی اغتا بس سجدہ کی صرف سبحان رب العالی یادی بل سو تا یادی حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدی را زید چیز دا دیر اچھت زید پدیتیم کہ اللہ انسان تنجدی انسان اللہ تنجدی نو دعاگان دیر زیدی غواری دا دا صرف سبحان رب العالی یادا پا رکو کی سبحان رب العظیم دے بس پا منزد چی ادری کی دعای صفتہ سبحانک اللہم و تیادا بس او دا تشہود نبات درودوی درود نبات ربنا آتنا فی الدنیا حسن و فی الاخرت حسن و دا دعا دین زیدو تیادی دازد آغا صدی خبر کم چی تکڑی و دیندار ای گره نردیسی بکشتی آنن سبا خود دی انٹرنیٹ یو شیم پر این خوادو دا ویڈیوگانی بتا سوری دیلی دی بازو بڑاگانی ویڈیوگانی کڑی دا مونز تا پوستی که غلی منزد طریقم نورسی دا مونز بسنگ که آغا پا گر وڑو بانی سرش نو دا دعاگانی یادی ساتی دا هر زی خپل دعا دا آغا یادی ساتی آغی در اصف اللہ سعادر استاس و رجون برکتی کی نو کلی تی بسورلی کینی دا دعا باوی او دارت فائده زکر کم گورم پدی زکر لو و انا الى ربنا لمنقلبون او یقینم منگ خپل رب تا خامخا و پسکیدون کیو سوال پزلی کی دا رازی چی خبر خود سورلی روانا بسورلی بین سبر روانا آخرت پا کسل رازی منسکی نو دار اللہ سبحانه وتعالی طریقه دا چی دنیا پا سبر تا تا دا آخرت اگا سبر رایات کو چی انسانا تا خو کین استی پا سورلی بین روان شنو یاد که چی ارز بلی کٹ که خلق اوچت کیم بی روان کرده تا اللہ تا بی واپش لیکن سنگ چی اللہ سبحانه وتعالی قرآن پا بلزی کسو ہوئی دا حج مسئلہ اللہ بیانی نو دا یمن نبا باز خلق را تلو دا حج دا پارا
او غوی به ځان سره خوراک او توخه نه راوړه او دا به منګ په الله باندې توکل کړي او به چې برلو به سوالونه غوښته خلکونه یو ته به ما نه راک بل ته ما نه راک الله سوي وتزودوا ويزن سره توخه راوړي سفر لدی سمره جي چې دا خبره وکړه داری کو سره دا وکړه وتزودوا فإن خير الزاد التقوى الله يخد التقوى توخم غور یاد ساتي نو خبر د توخي روانو چې سفر لذي توخه وړه الله به اشاره دي ته موږ خیر دغه توخه به کې میره نه کې تقوا دي چې ته توي ته په سورلي کې نه روان شوي وګوره دا میا ساتي ورز به الله طرف تم رواني لکه څنګه چې الله وبل چې په سورت اعراف کې وريشه الله تعالی خلق كل لباسونه درکړي دا عام لباس خبر روانه نه بیا الله دا غیره بادوی ولباس التقوى ذلك خير الله یو تقوا دا لباس په غیر نه کوي چرته تاسو خو ظاهره کې کپڑے چولی دا ډیر مزداري خو د تقوا په لباس باندې ځان چیرې نه پټ کوي په ځان کې تقوا راولي دا الله سبحانه وتعالی ډیر ناشنا طریقه دا غره کتاب د حکمتون نه ډک دی خبر ده په سورلی باندې سورې دور روانه او د نعمت ته دور الله به کې دې طرف تم سمره قیمتي اشاره دې طرف ته وګړو ګره ای انسان څنګه چې ته په دې سورلی کې نه استې او په دې ګاډي کې نه استې او په دې اوخ کې نه استې او په دې اس باندې کې نه استې او په کشتی کې نه استې او روان شې د شنبې او پیر ته په کټ کې پروت خلکو به زما طرف ته روان کړي وجعلوا له من عباده جزءا